د نړۍ لارو بر ډېر هوادونو کې چې افغانان اوسېږي پر ټولنیزو رسنیو په تیره بیا یوټیوب یې بېلابېل فعالیتونه پیل کړي دي. نن سبا هر څوک کولی شي پر ټولنیزو رسنیو فعالیت پیل کړي. یوه یې سونیا هوتک ده چې ناروې کې اوسېږي. دلته یې ګوري. دا وایي شاوخوا 15 میاشتې مخکې پر یوټیوب ویډیویي خپرونې پیل کړي او په پښتو، دری او انګریزۍ د دې ښوونه کوي چې څنګه خلک سوداګري کولی شي. وایي د همدې زده کړو له لارې د ټولنې ځینې ژورې ستونزې حلیدای هم شي. دا چې څنګه دای په خپله راوروي کیسه یې له همدې اورو. تجارت ولرئ او خپلې پیسې لاسته راوړئ. مای په میاشت کې ما خپل یوټیوب چینل پرانسته او په دغه یوټیوب چینل کې زما هدف دا دی چې زه افغان ځوانانو ته د دې په هکله چې څنګه خپل سوداګري، خپل تجارت، خپل مستقل کاروبار پیل کولای شي درس ورکوم. او د ما چینل زه د خپل دغه درسونه په درې بیلابیلو ژبو، پښتو، دری او انګلیسي کې ورکوم. په افغانستان کې د یوې زده کړې رسمي موسسه سره د یوې ګډې پروژه کار کولو په اړه خبرې کوم. او که دا پروژه پلی شي نو زما درسونه به د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د زرګونو زده کوونکو لپاره موجود وي. زه د یو متشبث په توګه دې باور یم چې تشبث کې رسمي زده کړه کولای شي چې د موږ د ټولنې ځینې سترې ستونزې لکه اقتصادي ستونزې، د بیکاري ستونزې، د فقر، د غربت، دغه ستونزې یوه برخه د حل اوسیږي. یعنی موږ کولای شو چې د تشبث د لارې نه نوي تجارتونه، نوي کاروبارونه جوړ کړو. متشبث داسې یو څوک ده چې خپل ټولنې کې یو تغییر منځته راوړي. او دغه تغییر که موږ د نوي فکر کولو د لارې نه منځته راوړو نو کولای شو چې خپل د ټولنې ستونزو ته یوه موثره، بهتره حل پیدا کړو او خپل هیواد ته د همدغه لارې نه خدمت وکړو. سونیا هوتک وه چې پر یوټیوب د خپلې پاڼه په اړه خبرې کولې چې څنګه دا خلک کولی شي په خپله سوداګرۍ یا سوداګري پیل کړي، دا چل ورکوي او